دا جی هغه مخامخ ګاډي باندې اور لګېدلی دی ګرمۍ د وجې او دا د فایر بریګیډ والا ورسره و دا د ګرمۍ د وجې وایرنګ اور اخیستی دی دا د 11-22 والا ورسره و هغه فایر بریګیډ هغه اوبه پرې وسچي دا موټر دی ما په خیال 10 میکر وله ده 10 میکر وله ده هغه د فایر بریګیډ والا ورته چې دا پکې اوبه پورته شي ګرمي ده چې ګوره خپل ګاډو ډېر خیال کوئ اوبو خیال ساتئ وایرنګ کې ډېر خیال ساتئ دوړه ډېره زیاته شوه لکه خواته ډېر مه ورځئ ټینکۍ ده پکې ګوره چې ته خواته ډېر مه ورځئ لږې ګوره ټینکۍ بغونو کې بلاستونو کې چې ده هغه خلک به دې وتي مړه دومره خو پکې نه ساري ورته مړ شو ها गाड़ी को मुकम्मल तबाह है रिंग रोड पुल द पास है जी